د ساحل صاحب یو ښکلي بند باندې زموږ خوږ تکړه باجرأته او ځوان شاعر آریان مصطفی آریان ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل شعر موږ ته وړاندې کړي. ساحل صاحب وایي منورین خو یا کتاب خوري یا کتاب وخواړه، منورین خو یا کتاب خوري یا کتاب وخواړه، پښتو ژوندی د په هغو چې کتاب نه پېژني. زه په اوله کې صرف یو سړي د تاسو ته وایم چې ساده ځیګر مې خپلوي په وینو، ساده ځیګر مې خپلوي په وینو، ستا پرې کاږه واږه باڼه پوهېږي، خدای خو دې پوه په دې معنا که لکه چې په پښتو همدا پښتانه پوهېږي. او شعر دی وایي چې زوړ شلم خو افسوس چې ارمانونه هم زاړه شولو، زوړ شم خو افسوس چې ارمانونه هم زاړه شولو، اوس په ځان خبر شم چې پښتو رانه پښتو غواړي. ښه په مشغوله ټوله شپه سبا شوله، ګورې لیونۍ چې سپینه خوله ترېنه په تلو غواړي، پرېږدې چې ریښې ریښې دې پرېوځي د سینې په سر، آبسې ګرېوان وي چې ښکلا له لیونو غواړي. ما خو یې باڼه یو یو ځیګر ته رابللي وو، ما خو یې باڼه یو یو ځیګر ته رابللي وو، توی شول پرې هر خوانه نور لښکر یو په څو غواړي. لاس مو وروړه غوږ ته دا زه نه ژاړم په څنګ مه شه، دا ماشومه مینه ده چې مینه په سلګو غواړي. تورې خوړې زما وهي ډغرې شرق او غرب سره، زار له داسې ننګه چې ګزار یې په لیمو غواړي. پرېږدئ دا قامت چې د تورغر په څوکو وخوځي، پرېږدئ دا قامت چې د تورغر په څوکو وخوځي، څوک چې رود نیل نه اباسین لا په څپو غواړي. ماتې ککرۍ شه څنګه خوبړي آشوګر نه دي، غاړه هسکه وړی نه شي خود سر تر زنګنو غواړي. ځینې زوی لږې راپاڅوئ د عیش له بسترو ځینې، یوه بله لیلا اوس د ملا په تاویزو غواړي. هغوی چې ګوارو کې له پټانه ویرېدلي دي، دومره بې شرمله نه یم چې باج له پښتنو غواړي. هر یوه سلګۍ مې سندریزه شوه ټپې وایي، سن له تورو ستنو دا اتن له شازلمو غواړي. دی د حادثو کور کې کوربه دی، څه مېلمه نه دی، څه ساده آریان دی، اجازت خپل د راتلو غواړي. وسلام.